चिपरियत मुहर्रम الحرام की हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला को शहादत शेर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला हो तब रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरुस ब्रेन खलीफा और बमक मकवाने दासे हुक्मरानी दासे बादशाहत दासे सुल्तानत की दरबार तो देखो सुल्तानत दा बसर पे इंसान बांधे हो देखो सुल्तानत दा पे जन्नत बांधे हो देखो सुल्तानत दा पे जनावर बांधे हो देखो सुल्तानत दा बादशाहत दा पे जो है परिंदे बांधे हो बाहर ये चीज बांधे बमक मकवाने जो जानदार चीजें बागी बांधे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु सुल्तानत और बादशाहत और दासे दादर इंसाफ वाला चिकन बादशाहत दरबार खुदा अरे मिसाल ना तारीख पे में मिलाएगी इज्जतमंद मुसलमानों दोनों हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु बशहादत दा वाक़या दा हम पदीर ज़बान में रागल है थोड़े दिन दी दिनवान दे 25 ज़िलहज्जा बानी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जख्मी कड़श और वाक़या दा सिराला जब मुगीरा बिन शुअबा यो गुलाम अबू लुलु फिरोज और तभी दादा मुगीरा बिन शुअबा गुलाम बेअज़ल रसूल हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को बाजार के रवान दादा मुगीरा बिन शुअबा दा गुलाम अबू लुलु फिरोज दा वसर मिलाउश ये वर्तवाई चेहरे दमायो आका ने और दजमा दा आका दा जमाना ची गंदनो द सेवा के सो द सेवा मजदूरी मुतालबा की लिहाजा का जमाना दा मुतालबा दा उमाना और अहद जमा सिफारिश को चे बमा मंदे जमा दा मजदूरी दा कब की जागल कब मजदूर ये तो कैसे कार के ये तो चे गंदनो जो को नजार यमा बिलरबी कार को मा ये बल चे गंदनो नक्काश हम यमा नक्श निगार हो देगा और उधर से कमर ये दिल कार बतयात के यार दाम को देखा इतना सारा उधरी होना रहा मौजूद भी ये जब उधरी होना रहे दस्ता खस्ता पला से दिखार दे न पता वाले से कमर दो मालिक के तरफ से कंधा मजदूरी में कर रशूल इलाज सुमर का ये बहुत दिरहम आदा ये खबर तो बहुत दिरहम आता बांध दे रहा इधर खुद के मुकाबले की ये समझ तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई उसको कुछ कदम चकइन दौड़ेगा ना तो मेचन चवतो ये तो याज मेचन दौड़ो तो ऊपर का से बदरी होना सलीम होना रही वैसा का उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई ईमान दे चकई दे रहा है तो गुलाम मरतबो ची आओ हाजर वली बदल में दौड़ा ना कम तो उमर ने दूर में करा उमर रात मिलाओ शो दास चकई बदल जोड़ा कम दास मेचन बदल जोड़ा कम चिकर मशरिक और मगरिब और शुमाल और जुनूब और गरीबा दा अगी चिकन आवाज बश हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु चिकन दासी आगा गुलाम के दास रवान शो उमर फारूक रजी अल्लाह दास पे नजर के वागस उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु तजरे के चेहरे मात में गुलाम बन की रात से हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु 26 ज़िलहज्जा में वो सहर मुझ लड़ा रहे तो हमारे फारूक रजी अल्लाह तआला सरवदा से होने जवा ये वो सूरत रवा हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु आदत मुबारक दाव कि दे बच्चे संगरा और माने में खल को सबूत से दे और दास सीधे वो कल को पूरा बांधे तो ने जमाने में दास सबूत ने और था तो ये खबर सब मखरुस तो बाय ने जब दास ने दो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के गनर पर जबान दिया तो पूरा बांधा से जगह सब कुछ सीधा कर रामख किशन मुसलिता अल्लाह अकबर ने दी तोड़ो من شروع شپدی کې چې کله دا ابو هريره بن شعبہ دا غلام تا ورته د جنن د معراج په پټاش په هغه د معراج کې دنه چې کنه د وارث د سلار او دروازه و هغه دروازه کې ورته چې کنه دا غلام د ابو هريره بن شعبہ دا ورته بچو چې څنګه د نه ته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه
دغه د مغیره بن شعبه او غلام عبدالله فیروز دا دروته او نيزه ته چې کومو نيزه و د پوره بالکل تیار کړو او په دې نيزه باندې چې کومو زهر لګول عمر فاروق رضی الله عنه چې کومو شغله گزار په دې خېټه باندې وو داس یو گزار چې کومو د کومو من نه تک دي ځای ته ولګیدل عمر فاروق رضی الله عنه په مصالحه باندې را پریوت مکمل خاموشي شو جماعت هر خاموش ولاړ دي رسو چې کوم صحابه او هغه چې کومو شور جوش چې یاره دا څه چلو شي عمر فاروق رضی الله عنه چې کومه आवाज غلش چې وکړه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مسلمان نه پروت دي ته بهيږي دا صحابه هغه چې کومه دغه غلام د نیولو کوشش وکړ دغه غلام چې کومه هغه په خلکو کې چې کومه نيزه وهل شروع کړ بیا الله صحابه کرام هغه زخمی کړل او په هغه کې چې کومه هغه صحابي چې کومه داسې ساغر بولا کې تاسو په ساغر ور په سر واچو چې را ډیر قابو شي څنګه دې قابو کړه چې ساغر به واچو د پټه وړي چې را اوس زمان بل لار نشته هغه انجر د پرځان کومند د ساري چیرې کې شروع کړه صحابه کو چې کومه ګډ ور شو صحابه راغله د عمر فاروق رضی الله عنه داسې کوي او می پرېږدي په تاسو د عبدالرحمن ابن عوف موجود دی عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه دا الله سبحانه و تعالی حضرت حاضر اگر عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه دا سلاس ورکړي ما الله اسماء کو ته د مخ شمن زګا عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه چې د جنت اور مخ شه عمر فاروق رضی الله عنه دا څه ټیک راول او د وسط باندې دا څه پروت دی هغه سره نه ته ډول منځو کله موږ خلاص ټول صحابه د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راځي چهره هغه جو بکارو شو صحابه جان چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خاصي چې کوم مطلب دا هغه باندې خنجر چلول او نيزه چلول دا چې کوم مطلب دا چې ډېر بدبخت کار و عمر فاروق رضی الله عنه تاسو دا خنجر چاو چلو د چا زخمی کړم هغه ته ویل شو چې یار دا خو چې کوم مغیره بن شعبه غلام ابو اللؤلؤ فیروز الحمدلله چې زما په وینه باندې چې د چا د مسلمان لاس خپل نشول دا خو کافر دی دا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې کوم کور ته بوتل شي نبی زه ورته د نبی د کجورو د وینو د ولیکي د کجورو د رس ته ولیکي دا د صحت لپاره ډېر طاقتور دی چې کله ولې هغه ورته هغه د زخمونو باندې خېټه باندې بهر راووتل ورپسې ولا پي ورکلا ته چې څنګه اوس ورته خېټه باندې بهر د زخمونو باندې بهر راووتل عمر فاروق رضی الله عنه کوي چې یاره بس اخیری وخت مې زیر او ابن عمر رضی الله عنه هغه ته ورشه د حضرت عائشه رضی الله عنها اجازه واخلا چې پلار نه چې کومه اخیری وخت او دغه اجازه واخلې چې زما خبر و رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د خپل ملګری حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خاطر دفن کیما او پلار نه چې کومه اجازه غواړي چې اجازه د درکو الته دفن کوي کنه نه د اجازه نه درکې نو په جنت البقیع کې دفن کوي زویلا ورته چې کنه حضرت عائشه ته کیسه بیان کړه چې داسې چلو شو حضرت عائشه په جلاش وا د ما د خپل ځای چې کنه ما د خپل ځان لپاره مقرر کړو او چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ویل د خپل ځان وما ده چې کنه زړه د عمر فاروق رضی الله عنه لپاره قرباني ورکړو زیرار حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته شبري ورکړو چیرته ته چې کومه اجازه ملاو شو رسول الله مبارک سلام په سره خوا چې کومه مطلب دفن کېدو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه بیا فرمایي چې کله زما جنازه دفن پنوشي او ال د حضرت عائشه کور ته ورسي ال ته بهر زما کټ کیږي د حضرت عائشه رضی الله عنها چې کومه دروازه وټه کوي حضرت عائشه نو دوباره په اوسه دی خیر دی چې دې شي چې کومه زما لحاظ کوي خیر دی اوس په ژوند دی بیا به زمون زما خیر دی که زما لحاظ زما رعایت کړی نو بیا دې دوباره په اوسه دی په مثال په اجازه راکو ال ته دفن کوي چې اجازه راغله بیا واپس کومه د نظر د پیټه ورسوي چې کله جنازه دفن باندې او شو حضرت عائشه رضی الله عنها ورته چې کومه ورسېده جنازه ته وړه حضرت عائشه رضی الله عنها دوباره تاسو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا وصیت کړی چې کله زما جنازه راوړل شي خیر دې دلته بیا په قربان تاسو کوي
کہ اجازت در کو دفن نہیں گئی کہ اجازت در نہ کدن کوئی دتی تم نے وڑی حضرت عمر بن عاص عائشہ رضی اللہ عنہا اور رضی اللہ اجازت ور کہ زمانہ طرف سے کہ دا اجازت تے اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کہ نے بدیت محرم الحرام کہ انا چدن نے نہیں رضا اور دے زمانے سے کہ حضرت رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر فاروق دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سرخوات کی کہ دا دفن کړي دا یک محرم الحرام مسلمانانو زمون کو مسلمانانو کی یو کمی دا کہ زمون ته چې کومه اسلامي تاریخ دانه معلوم اسلامي تاریخ دانه معلوم موږ چې ګنن په انګریزي ته کال بعد موږ چې ګنن په شالیان مناوو چیر 2025 شروع شو 2026 شروع شو او نیا سال مبارک ہو اور اسلامی کال موږ خبر ورکا زمون د پاره ورته د افسوس مقام دی دا اسلامی کال دا یادون چې کنه دا په هر مسلمان باندې لازم دی او د هر رد سره د هر میاشت سره چې کنه د تاریخ ته ورکا دي صحابه او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم او د خلفای راشدین د څومره صحابه دي سره خپل تاریخ څخه دا ورپسې په لسم محرم باندې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ چې کنه اشارت شوی الله تبارک وتعالى موږ تاسو ته خبره او عمل کوو چې پرانه سي واخو دا الحمدلله رب العالمین